السلام علیکم سټوډنټس. زموږ چې نننی کوم ټاپک دی نو هغه یو وړوکی شان ټاپک دی او هغه دی ریپلټینګ. نو نن به موږ وایو چې ریپلټینګ څه شی دی او د ویو د پراپرټیز د سټډي کولو نه مخکې موږ لا ریپلټینګ پیژندل ضروری دي، ځکه چې دا کوم پراپرټیز به اوس دې نه بعد موږ وایو نو دا موږ په ریپلټینګ کې کوو. صحیح ده. د واټر ویوز لپاره خیر موږ خو به جنرال بیس ډیر زیات کوو، خو ریپلټینګ اسې وپېژنئ چې څه شی دی. ریپلټینګ زم سره یو داسې شی دی کنه چې په دې باندې موږ د واټر ویو پراپرټی سټډي کوو. په واټر ویو کې چې کوم چیزونه زم سره کیږي لکه ریفلیکشن شو، ریفریکشن شو، ډایفریکشن، نو دا پراپرټیز د واټر ویو موږ په څه باندې سټډي کوو؟ په ریپلټینګ باندې. نو موږ وایو it is a device used to study the properties like reflection, refraction. اوس به تاسو ته ناشنا نومونه ښکاري چې reflection څه ته وایي، refraction څه ته وایي and diffraction څه ته وایي. ټیک شو که نه؟ خو دا به موږ څه کوو؟ سټډي کوو of water waves. ګورئ دا صرف د واټر ویوز لپاره خبره ده. ټیک شو؟ is called repelting. خو مونږ چې کوم ریفلیکشن او ډایفریکشن وایو نو مونږ به صرف د واټر ویوز خبره بیا نه کوو، مونږ به جنرالي وایو. خو ستاسو په سلیبس کې دا شامل دی چې تاسو وپېژنئ چې دی څه شیز او جوړ څنګه یې داسې شیز دی. ورته وګورئ زموږ سره یو داسې ټیبل دی. ټیک شو؟ او د دې ټیبل لاندې زموږ سره ټرانسپیرنټ بیس دی. ټیک شو؟ ټرانسپیرنټ بیس دی. په دې ځای کې لګېدلی دی یو الکتریک موټر. زه به دوه څیزونه جوړوم. په دې ځای کې ورته لګېدلی دی لیمپ پرې لګېدلی دی. ما ولیکل لیمپ. دا په دې ټیبل د پاسه نه دی، مطلب پر ټیبل راښکته شوی دی. ټیک شو؟ خو چې تاسو به پوهېږئ چې مطلب یې څه دی. ټیک شو که نه؟ په ټیبل باندې راښکته شوی دی. داسې فګر سره جوړوم که نه، داسې ډایګرام چې پوهېږئ پرې. ټیک شو؟ ښه، دا زم سره دی یو موټر دی، یو الکتریک موټر دی. ټیک شو؟ او د دې نه راغلی دلته یو داسې شیز، یو پلین، او دې ته موږ وایو ډیپر. ټیک شو؟ دې ته ډیپر ځکه وایي چې دا به موږ په دې اوبو کې د دې سرفیس باندې چې به ډیپ کوو. ټیک شو؟ څوک به ډیپ کوي؟ موږ ورته ناست یو، دلته موټر لګېدلی دی. دا زم سره دی الکتریک موټر. ښه لیبلینګ یې کوو الکتریک موټر. او دلته راغلی د دې سویچ. ټیک شو؟ بټن موږ راښکته کړو یا دا موږ په دې سویچ کې ورکېږدو نو دا الکتریک موټر به تاویږي او دا ډیپر به څه کېږي؟ د اوبو د دې سرفیس سره به داسې جنګېږي. نو که زموږ سره داسې پلین ډیپر یې داسې پلین، نو زموږ سره به پلین ویوز جوړېږي. داسې سیده دا ویوز به جوړېږي. ویو فرنټ به زموږ سره څه پلین ویو فرنټ به. ټیک شو؟ که دا ډیپر زموږ سره داسې پلین وي نو پلین ویو به جوړېږي. ښه، که اوس موږ د دې په ځای اوس په دې ریډ باندې جوړوم، ښه په دې بلیک باندې جوړوم، د دې الکتریک موټر سره یو داسې سپیریکل ډیپر لګېدلی. دا نه ښه، دا نور ته لرې کړو، دا به پکې نه وي. بیا که داسې لګېدلی دا لیمپ دی، تاسو پېژنئ. ها، لیمپ. که داسې سپیریکل ډیپر لګېدلی او دا اوس د اوبو سره مسلسل جنګېږي پیریاډیکلي، صحیح ده که نه، په یو خاص مخصوص ټایم باندې، نو دا به زموږ سره سرکولر ویوز جوړوي. داسې چې ویوز به جوړوي سرکولر. ټیک شو؟ نو که زه پلین ویو فرنټ جوړوم او که سرکولر ویو جوړوم، چې تاسو بیا په دې کې کنفیوز نه یې چې دا پلین یې ولې جوړ کړو دا، نو په ریپلټینګ کې به زموږ سره پلین ویوز هم موږ جوړولی شو، پلین ډیپر به پکې ورکښته کوو، او سرکولر چې کله موږ جوړو نو سپیریکل ډیپر به ورکښته کوو. نو دا به مسلسلې د دې اوبو د سرفیس سره جنګېږي پیریاډیکلي او د دې نه به څه کېږي؟ ویوز به جوړېږي. د دې دا بیس چې کوم دی که نه، د دې ریپلټینګ دا به زموږ سره ټرانسپیرنټ وي. ټیک شو؟ ټرانسپیرنټ به د دې لپاره وي چې دا د اوبو نه ډک دی. ټیک شو که نه؟ دا داسې د اوبو نه ډک دی، دا ډیپر د اوبو سره جنګېږي او دلته زموږ سره فار ایگزامپل داسې سرکولر ویوز جوړېږي. نو د دې یخ کې به دا ښکاري. ښه،
چې دا ترانسپیرنت نو دی کې به دا ښکاري. بیا د دې د یخ نه دلته زم سره یو پروجیکټر لګېدلی، پروجیکټر او هغې پروجیکټر ته دلته لګېدلی سکرین. څه شي ته لګېدلی؟ SCREEN سکرین. نو دلته چې کوم ویوز په دې ریپل ټینک کې جوړېږي د دې ډیپر د وجې نه یا د پلین ډیپر د وجې نه او هغه دواړه د یو بل سره جنګېږي یا د دې مطلب مختلفه سوپرپوزیشن بیا موږ وروسته وایو. ټیک شو؟ ها دا د دې باونډري سره جنګېږي نو که دا ریفلیکټ کېږي که ریفریکټ کېږي که د اوبو د دې بره سطحې نه لاندې یخته ځي لکه سرفیس آف واټر چې کوم دی شیلو واټر چې ورته موږ وایو او ډیپ واټر. په دې کې چې کله دا ویوز ځي که نه دا پلین ویوز وي که سپیریکل ویوز وي د دې به فینامنا ریفریکشن کې به موږ وایو جدا جدا وي. یا چې دا پلین ویو راشي یا سرکولر ویو راشي د دې ریپل ټینک د دې باونډري سره وجنګېږي او بیرته تمبېږي. دا ټول فینامناز به موږ دلته ترانسپیرنټ بیس دی او د هغې څخه لګېدلی پروجیکټر نو په سکرین باندې به موږ ته دا ټوله فینامنا ښکاري. نو دا موږ چې کوم څیزونه لیکل دي لکه ریفلیکشن شو ریفریکشن یا ډایفریکشن اف ویوز چې کوم دي نو دا به موږ دا پراپرټیز چې کوم د ویوز دي نو دا پراپرټیز موږ په څه باندې سټډي کوو؟ په ریپل ټینک باندې. ټیک شو؟ دومره ګران پکې څه نشته. تھینک یو ویری مچ.